Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to biology class 12 biology da chapter number 22. पति की आखिर की यो द्री शॉर्ट टॉपिक्स थी कि आगा शॉर्ट क्वेश्चन के दागे रातों चांस चले आगे पति की वो टॉपिक थे सेक्स रिलेटेड ट्रेड्स उनका खुसूसियात ये दस खुसूसियात कि आगा रिलेटेड ही द सेक्स था दी मतलब दादे दस खुसूसियात कि आया आगा सिर्फ द खसी सर ताल्लुक साथी या द सड़ी सर ताल्लुक साथी هغه خصوصیات ته موږ وایو سیکس ریلیټډ ټریټس په دې کې دا هم موږ ویل شو چې دا د سیکس کروموسوم سره چې تعلق ساتي لکه فرض کړئ زموږ سره میل دی هغه ایکس واي کروموسوم دی فرض کړئ زموږ سره فیمیل دی هغه سره ایکس ایکس کروموسوم دی نو د دې سره چې تعلق ساتي نو اولنې خبره دا کوم ټریټ شي د دې سیکس سره تعلق دی یعنی د میل او د فیمیل سره په دې کې یو میل نشته یعنی داسې کوم خصوصیات دي چې دا غي د وجینه پته لګي چې دا سړی فیمیل نسبت کې پلټه کېده یعنی داسې کوم خصوصیات دي چې هغه نه پته لګي چې د دې خصوصیاتو د وجینا دا کوم انسان چې دی دا خزه no not necessarily being linked and may be controlled by autosomal gene دا یاد ساتئ sex related traits دا خصوصیات چې هغه د وجینا د پته لګي چې آیا دا انسان چې دی دا سړی دی دا انسان چې دی دا خزه نو زموږ په ذهن کې دا خبره راځي دا کوم خصوصیات چې دي نو دا صرف د سیکس کروموسوم سره چې تعلق ساتي خدای ساتي چې د سیکس کروموسوم علاوه دا د اټوسومل کروموسوم سره چې هم تعلق ساتي بعضي اټوسومل کروموسوم داسې چې داخلي د وجینا دا پته لګي هغه داسې خصوصیت کنټرول کوي دا نه پته لګي چې دا انسان سره دی دا انسان چې دا خاصه نو دا زموږ سره سیکس ریلیټډ ټریټس صرف پکې یاد ساتي چې دا یوازې د سیکس کروموسوم سره تعلق نه ساتي دا د اټوسومل کروموسوم سره تعلق ساتي دا اټوسوم چې اټوسوم کروموسوم چې بیا چې باندې کوم جین موجود دي موږ د اټوسوم جین وایو نو داخلي د وجې چې دا خصوصیات چې هغه هم کنټرول کوي بیا موږ سره سیکس لیمیټډ ټریټس دي یعنی هغه خصوصیات چې هغه لیمیټډ دي د سیکس سره یعنی هغه صرف د سیکس کروموسوم سره تعلق ساتي دا خصوصیات چې هغه سیکس کروموسوم کنټرول کوي د اټوسومل کروموسوم سره چې دا تعلق نشته traits which is only limited to male or female هغه خصوصیت چې هغه صرف د میل سره تعلق ساتي یا د فیمیل سره دلته کې اشاره کوي سیکس کروموسوم ته due to anatomical structure of male and female که تاسو خیال وکړئ anatomy ته موږ وګورو نو د ښځې او د سړي چې کوم anatomy دا باقي ډېر زیات فرق دی فار ایگزامپل موږ تاسو کوم کم فیمیل چې هغه خپل بچو ته چې پي ورکوي نو دا پای چې په کوم سټرکچر ورکړي دا سټرکچر چې دی دا په میل کې چې دی نه نو څونه کټ فرق شو ټیک شو یا زه دا وایم beard growth in male چې سړو چې کوم ګیره چې دا غرخیږي په خزو کې چې دا ګیره چې دی نه راخیږي دا څه سړو کې راخیږي نو دا کوم خصوصیات چې دي یا د خزو بچو له پی ورکول یا سړو ګیره راختل نو دا خصوصیات چې دي دا صرف سړی دا یا خاصه د دې محدود دي د سیکس کروموسوم د وجې نو دا د موږ وایو سیکس لیمیټډ ټریټس بیا زموږ سره سیکس انفلوئنس ټریټ دي د دې سره کار دی چې ټریټس which are found in both male and female دا خصوصیات چې هغه په میل کې هم دي په فیمیل کې هم دي نو دا د موږ سیکس انفلوئنس ټریټ چې دی هغه وایو but expressed more commonly in one sex خدا خصوصیت چې دي لکه ما تاسو ته دا خصوصیات چې هغه په فیمیل کې هم دي په میل کې هم دي خو په دې کې دا حساب دي چې دغه خصوصیت یا په فیمیل کې راښکاره کیږي یا په میل کې راښکاره کیږي دا هغه وجه سره چې کریکټر د دوانو سره او د دې کریکټر کم جینز چې هغه یو کې ډومیننت پاتې شي په بل کې چې ریسیسیو پاتې شي چې په کوم کې ډومیننت پاتې شي د خصوصیت په باقي راښکاره شي چې په کوم کې ریسیسیو پاتې شي نو د خصوصیت په باقي پټ پاتې شي due to hormonal difference موږ کې دا ویل شو چې د هارمونز د وجې چې هغه ډیفرنس چې راځي ځکه چې د میل چې کوم هارمونز دي د ډیولپمنٹ په دوران کې هغه جدایي د فیمیل چې کوم هارمون دي هغه جدایي ایگزامپل زه ویل شم چې بولنس ګنجاپن اټوسومل ډومیننت ټریټ ان میل بولنس ګنجاپن چې د انسان په سر وخته کتل انسان چې ګنجا شي کټا شي نو دا خصوصیت چې د په میل کې موجود دی اټوسومل ریسیسیو ان فیمیل په زموږ چې کوم فیمیل له دا خصوصیت چې دا اټوسومل کروموسوم دی خو په فیمیل کې دا ریسیسیو دی که په فیمیل کې دا ډومیننت وي دا خصوصیت په باقي بیا ښکار شي وایي sex related traits
هغه خصوصیات چې هغه سکس کروموسوم چې هغه کنټرول کوي سکس ریلیټډ ټریټس چې هغه زموږ سره دا دی ها سکس ریلیټډ ټریټ دا دی چې دا یو سکس کروموسوم نه کنټرول کوي اټوسومل کروموسوم نه کنټرول کوي سکس ریلیټډ ټریټس دا دی چې دا خصوصیات چې سکس ته چې مین فیمیل ته چې محدود دي او سکس ریلیټډ ټریټس دا دي دا خصوصیات چې په مین کې وي په فیمیل کې وي خو په مین او په فیمیل باندې په یو کې دا راځي کیږي په بل کې دا پاتې په یو کې ډومیننت پاتې شي په بل کې ریسیسیو پاتې شي نو دې سره کلاس 1 بایولوژي چپټر نمبر 22 چې ختم شو بل چپټر به ان شاء الله تاسو ته ډیر زړه